نن ورځې تازه او مهم خبر ایران پر اسرایل ډرون ورتوغولي تهران وایي پر کونسلګرۍ یې د برید غچ اخلي. سلام ستړي مشئ وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبر ته. د اسرایلو دفاع وزارت تایید کړي چې ایران پر اسرایلو بې پلوټه ډرون ورتوغولي دي. د اسرایلو دفاع وزارت ویان ډانیل هیګري په یوه ټلویزیوني وینا کې پر خپلو خلکو غږ کړی چې آرام واوسي او د دوی لارښوونو ته غوږ ونیسي. نوموړي وایي بې پلوټه الوتکې لا د اسرایلو خاورې ته نه دي رسېدلي او ښایي ساعتونه وخت واخلي د دې برید اټکل له وړاندې کېده او داسې رپوټونه هو چې ایران ورته چمتوالی بشپړ کړی و. ښاغلي هیګري زیاتوي موږ په بشپړ ډول دفاع او بریدونو ته چمتو یو. موږ له امریکا او نورو ملګرو سره بشپړه همغږي لرو. د اسرایلو دغه چارواکی زیاتوي چې د دغو بې پلوټ الوتکو د له منځه وړلو لپاره یې دفاعي سیستم فعال کړی او پوځیان د خبردارۍ په لوړه کچه کې دي. سپاه پاسداران په لنډه اعلامیه کې ویلي په د مشرق کې د ایران پر کونسلګرۍ د سیونیستي رژیم د برید په ځواب کې د 14 ګونه بې پلوټ الوتکو ځانګړي ځایونه په نښه کړي دي. ایران د اسرایلو حکومت سیونیستي رژیم بولي. اسرایلو پر ایرانی کونسلګرۍ د برید د مسؤلیت نه دی منلی، خو په پراخ کچه داسې فکر کیږي چې د دې برید تر شا د اسرایل لاس و. د ایران دولتي خبري اژانس ارینا هم تایید کړي چې د سپاه پاسداران ځواکونو پر اشغال شویو فلسطیني سیمو د ډرون لوی برید کړی دی. درنو کتونکو دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا ښې چارې ښه وخت.